بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ڈیلی کوٹلی کلان سرا زوید مراد تو سے خدمات کی حاضر ما موجود ما پشاکوٹ کی او پشاکوٹ کی نند دی ورو سرا بیا یوز ملاقات مبیا وشلو ادینا صباح تی مخ کی و ویڈیو مو کڑی با الحمدللہ ایتو سے پتاون بولے ایدے سا سمادات شویو خو لیکن ایدے بی موری دا سیدا چی آغا ایلوج ضرورات دیتا زیاد دے وس دې هغه حالت نشره کوم حالت کې چې تاسو دې نه مخکې لیدل یو نو ماشاءالله تاسو په وساتن باندې د دې هغه کوم شوال چې دې عاشو دې خو به علاج دې ته برقرار ستل په بودی چې دې مکمل علاج وشي نو دې ته په دې ټیم کې اوس دې ډونیشن نور هم ضرورت چې دې علاج په بودی برقرار وي نو تاسو نه دا اپیل کوو چې دې سره مدد وکړي دې دې سوت وسیدون کې دي او غریبی ده او واسه پسې نشته ده نو دو هغه تاسو ورور وینئ چې مطلب یې هغه ټیم نه ماشاءالله شته رنگ تاسو لیدل هغه ټیم کې اوس ټیم کې تاسو دې رنگ وینئ چې هغه لا نه ډیر شته ماشاءالله خو به تاسو نه دا اپیل کوو چې تاسو دې سم مداتو کې نن دې حضرت نواز بای په بینو باندې دلته رول نو بس دغه وفادګي شوی وه هغه قبر خدلو مو چې کوم دې حساب ته ورسېدو خو بس هغې نه پیستا ماته حضرت نواز بای وویل چې که نه یاره د بي مور ته ملوړ شو نو بس دغه دې په هغه باندې بینو باندې لیته کې رالمه از اتناوز بایی توست سبیان خیل غولی نو عبدالی بسم الله الرحمن الرحیم ایموی طرپا طولو ورونو بایگونو تا مسلمانانو تا طولو تا دعو سلام دعو سلام نباد اونجا دی غریب لکا بیمار پرسی تر غلیو مچیر تا پوسی و گودا لچی ما ولی دو موس رای لکا پلور رغلی و اوتل تا ایموسی اغزوی کار کولنو نو مو ته غیدت تصویرونه وشیلو زو ته ډیر خپه شوم زکه چې غاډ بیمار دی غریب او زونه لګته لکه مطلب په کور کې یو واحد لکه دای کور روزګار والو نور دی غنور وړه دی لکه دیزه ته خنشي رسیده او لکه دای کور روزګار لګته او دغه مطلب چې بیمارې رټینګ کړي دی وړه بیماری او تاولانه ده غاټه بیماری ده او الله دې ته صحت ورکړي الله دې نورو بیمارونو ته صحت ورکړي خو لکه چې دغه سي بیماران مو جوړ وینو نو به لکه داسې دوه پیجونو ول ورونه بایګون ټول لکه مطلب حاضر جناب وي الله دې دو ته لکه مطلب چې اجرونه ویر کی دې خبرې لکه نو مو ته مې را دغه سیو غریب پروت ته وغه ته ضرورت ته ضرورت ته وته لکه دې پیسو زکه شي بیماری غاټه ده لکه چار چاو ته سلجی ډیر راسته ولي 15000 روپے الله دې هغه ته یو په دوچن یو په الله دې بچو کې دې ملک چې لکه سوک دغه سی خېګړه کې یا دغه سی خدمات کې لکه دوست لکه ډاکټر وته ییلی و دوې میاشتې ټیم یې ویر کړی و چې کنه یاره تو به دوې میاشتې پیسته لکه مطلب وپات کیږي خو دغه دی الله هغې سټیج نه دو وایستو شکر الحمدلله لکه تاسو ټولو مسلمانانو په تعاون سره ځکه چې دې غریبانان دي دغه مره غټې بیمارۍ ته واس داس نه رسي او بس الله دې تاسو ته لکه مطلب چې دې حاجر ویر کی ټولو مسلمانانو ته چې څوک لکه مطلب دغسې بیماری کې یا دو بیمار دی غریب یا بل بیمار دی او لکه تاسو په تعاون سره هغې ته لکه ایلوج ته پیسې را راسي الله دې تاسو ته یو په دوچن دیر کړي او الله دې ټولو مسلمانانو ته خیر پیش کړي او بس دغه ورور دی د ورور به ته لکه مطلب چې اوس وی دین اوس وګوره مخکې نه حالات دي لکه شکر الحمدلله تاسو په تعاون سره اوس ډیر شه دی وایي مراد بایي ووایي اوس ځم د ته یمه نو موږ لکه چې داسې کومې شیشه کروئے دی لکه مخ کی پیڑے دغه چکم مشیرونو دغه دی غی لوړو اوس دیزه کی لکه موجه په دی کلو کی یا غریبه دی یا داسې आवाज وی چتا ونا یا لکه مطلب چې ته لاره کو ساخرو پدا یا غی आवाज وی چتا ونا لکه دا اوس لکه موجه په سټیج کې اوس داسې کسون را پوسی چې لکه غی خبره کول شی او کای شکر الحمدلله و غ کور با غ سکیږي نو بس الله دې تاسو ته تاسو په تعاون سره الله دې تاسو ته اجرونه دیر کی الله دې تاسو ته ډیرې تیرې دیر کی چې لکه داسې شکرونه د ناغستل کی او الله دې ټولو مسلمانانو ته خیر پیش کی مو طرفه د هو سلام السلام علیکم زه سویل غوړم مسافر مسافر دا ټول اول خو سلام او بقیا دا چې څوک امداد کوي څوک روپۍ را لېږي څوک دا کوي هفته دی په دواړه جانور کې خدای ته هغه جانم خه کې دار وتم خدای خه خدای د بیماریان نو ساتي اوس ما علاج شکر دی علاج کېږي یو روپۍ روړي بل روړي اوس ما ته ستنې ویللي اوس ما دا اخیر یو میډیسن پاتې ری شپږمه
ته د یو می ابل رزی کو پرون ابل رزی تلیو او وستنی لا ته ویلی چې تاسو به وای او په 165000 روپیه واستنه نو وسو د دې مسافرو او د دې خلکو پر هغه امداد سره به ان شاء الله راکې وز د مزورم لګرې سي څوګنيشته غنا ټول واړې دي یوړو کې راغه د استاد سرکار کې هوټل کې دغه 3000 روپیه ورکي او پلار مې راغه خو مانه جدا کې دی نه شي ورځ کې درې ټیمه پټای دا نو چې هغه جدا کېږي نو زنانه خپل کې لګه پټای ماټای راغه نشي ګوري کنه نو بس دغه مسافر ته دغه درخواست دی چې څوک امداد کوي څوک خ کوي نو موږ سره دی وکي بس دا ورور تاسو خبرې وشولې او دی زه نو اوس به خبرې وشولې تاسو دې حالات مو لیدلو هر ځای کې چې خوشاله بودوسي السلام علیکم.